अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। په نوې ویډیو کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ او خوشاله د ژوند په مزو کې به. عزتمندو، په لنډي کوتل کې ډېره زیاته دردونکې واقعه رامخې شوه. استغفر الله، دا له کوم خل شروع دی. په رڼه ورځ باندې درې ښایسته ماشومان بې ګناه ډېر په بې دردۍ سره قتل شو. په لنډي کوتل کې نن سم قیامت تیر شو. ښایسته ماشومان قتل شو چې د هغوی هیڅ ګناه هم نه وه. تاسو په دې ویډیو کې وګورئ، ویډیو اخیره پورې وګورئ چې پوره معلومات نه خبر شئ. که څوک زموږ چینل کې نوي وي نو سټار کلیک چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ډلې نشان هماغه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. عزتمندو، دردونکې واقعه، بیا ظلم پسې ظلم وشو، قتل پسې قتل وشو. په لنډي کوتل کې درې ښایسته ماشومان بې ګناه ډېر په بې دردۍ سره قتل شو. عزتمندو، دې ظالمانو ماشومان هم پرې نه خوستل، هغوی سره هم داسې ظلمونه وکړل، بې ګناه قتل کړل. د دغې ماشومانو اخر ګناه څه وه؟ دغه ماشومان چې لا د هیڅ څه نه هم نه خبر او دې ظالمانو داسې په بې رحمۍ سره قتل کړل. د دې ظالمانو زړه له دومره رحم نه راتلو. عزتمندو، د دغې ماشومانو مور او پلار په سرو سترګو جاړي او د حکومت نه انصاف غواړي. وایي چې موږ ته دې انصاف میلو شي، زموږ د زامنو قاتلان دې گرفتار شي، په هغې دې پوره کاروایي وشي. اخر زموږ زامنو چا سره څه ظلم زیاتی کړی وو. عزتمندو، راپاسئ او د داسې ظلم خلاف اواز اوچت کړئ. اخر دا ظلمونه به تر کومې پورې وي؟ اخر دا ښایسته ماشومان به تر کومې پورې قتلیږي؟ عزتمندو، دا ویډیو مخکې هر چا سره شریکه کړئ چې هر چا ته معلومات ورورسي. دا وه زموږ د دې وخت نوې معلوماتي ویډیو. که چېرې زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي نو سټار کلیک چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ډلې نشان هماغه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.